د دې کار نه توبه است غفار شي او دا کار مکوي خه کار نه دي او مې په فخر کوي ځکه چې په د ګنا په کار باندې بس فخر وکي یار یو سړی به دا ویخته په ځان راکاږي او دا بنګړي او دا کونجکی منجکی او دا به غاړي تا چولي نو قسم په خدای کا په دې باندې یو انسان خخ بلا شي ډرامي سوپر ډرامي ما جوړ کړي نو هغه نه پس مې په دې خپل لکی او فیصله وکړه چې یاره بس دیرش پنځه دیرش کاله دا کار وکړو بس نور دا کار پرېږده حالن کې ماته زما هغه مرګرو چې کوم دوکاندارانو سره ما کار کوو حافظ نومې دی دا جمال لالا یې پیژني تاسو به هم پیژنئ میدان سیډي والا هغه ماته د خدای مینتونه وکړو د خپلو بچو د رزق دشمن مه جوړېږه یاره مې دا شته مې کړی دی بس د دې دی راته الله پاک معافي وکړي او کار مې کړی دی دنیا ته مې ځان خولی دی او په ما به یو سړی دا ګوته کې نه دي چې دی تنظری غلط کار کړی دی ما هغه ډرامې جوړې کړي دي چې یو سړی د خپلو بچو سره کمپیوټرایز دي نو د دې ما دا ډاکټر نه تپوس ویره ما ډاکټر صاحب هغه لوغو کار ونه کو چې هغه هم تاسو وي چې دا کامیابي دي نو مې دا په سو دي نو هغه راته وي دا کم از کم 2 لکه روپۍ دي کاغذ مې راواغستو جیب کې مې داسې وسه پورې کېښودو دا خو ښه دی چې دا راته رایاد شو دا مې اوس هم په دې جیب کې پروت دی زما کانٹیکٹ نمبر 0300-574-2824. بسم اللہ الرحمن الرحیم گران عزت مند و نواز منگل یما او دا محل زو موجود یما په سوات کې او تاسو زما شاته ګورې ډېر زیات خولي فضا ده دا پښتو ج ډرامه انډستریز فلم انډستریز او یو ډېر نوموړی شخصیت یو تکړه اداکار یو ښکلی فنکار چې د دې سیمې دپاره بلا کار کړی دی زمین جان صاحب و کوم چې ورته د مینې نه په فلمی دنیا کې په ډرامه دنیا کې تنظرې ویلې کېږي د سره همدلته دا خپرونه جوړه کړه د سره ملاقات هم وشو میل چیرې د دې دا ژوند هم وپوښتو هسې خو زموږ په دې معاشره کې د دې اداکار سره او د دې فنکار نه خلک یو نفرت کوي دې له یو هغه نمونو باندې یادې چې هغه ویل نه دي پکار ځکه چې دا خلک هم دې خلکو به زمونږ خبرې کوو او بیا مونږ فلم او ډرامه ګورو مونږ فلم ډرامه ګورو خو د فلم او ډرامه کې چې کم کردار دی او کم خلک زمونږ په مخونو مسکا راولي هغه خلکو نه مونږ نفرت کوو نو مونږ ویل چېرې د زمین جان صاحب دغه دا ژوند وپوښتو او یو ډېر سینیئر او یو ډېر تکړه اداکار چې بلا وخت یې کار کړی دی او راځئ بسم الله کو چې د دې دا ژوند تاسو ته وپوښتو ډېره زیاته مننه زمین جان صاحب چې تاسو وخت راکو څنګه یې تاسو ډېره مهرباني ستاسو یو جان مننه چې تاسو د دومره مصروفیاتو په وجه باندې ما ته سوال لرالی او په سوات کې زما انټرویو کوي ستاسو یو جان مننه او زه د وحید صاحب د جمال ماما هم ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې هغه زما تپوس لراغلو او زما تپوس پوښتنه وکړه د دې یو جان مننه جی صحیح جی زمین جان صاحب دا راته وویل چې په څونه فلمونه او په څونه ډرامو کې هم کار وکړو ویلې کېږي دا چې تاسو یو ډېر سینیئر سړی او یو ډېر سینیئر اداکار پاتې شوی یې یاره ډرامې خو لکه ماته تعداد نه دی معلوم بس ما خو چې په ځان باندې پخه او بد پوه شوی ما جو اول داسې ډرامې وي چې په سټیج باندې به وي دلته زموږ سواد کې ودودی الله په دغې کې به مونږ کولې بیا د هغې نه بعد چې د وی سي آر دا کیمره راووته چې د وی سي آر په هغه کیمره باندې موزه لیږي او شوقیه به مې لکه ډرامې جوړولې خاکې به مې جوړولې نو دا غنه بیا سٹارټ ما غسته او بیا پکې سیډي د ور راغې نو سیډي په دور کې بیا ما یو ډرامه د یو شار په کیسه جوړه کړه کین اورته خاندا والیم پنځه پورې ما خاکي جوړې کړې نو هغه ما په سیډي باندې ریلیز کړې نو هغه ډیر بینتی پاپولر شو یالن کې هغه وخت کې زمونږ د سواد ته لوکل کسان چې کم دی چا په پیسې مې سي نه غسته خو سي شوقي به ما سره به کیمرې وي کیمرو دکان مې نو دا کسان برا غونډي نه مرګري مرګري او د سیده پټو ته برو تو خاکي نیم مې جوړ کړی یا چې به ریلیز شو نو به ډیر پاپولر شو نو په دغه باندې هغه جون طریقه چونه هغه روان و بیا پکې یو داسې دور راغی چې اسماعیل شاید را له پلاس کې راغی نو اسماعیل شاید چراغ په هغه باندې ما دلته په سواد کې یو ډرامه جوړه کړه ادبار به پچانه کې دا د غړومبې ډرامه وا دا د زما سره په سواد کې غړومبې ډرامه یې زما سره ما سره وا نو دا غي ادبار به پچانه کې چې ما جوړه کړه نو هغه بیا ډیر بینتی پاپولر شو ٹھیک ته ځکه چې بیا اسماعیل شاید ته پته ولګي چې هغه د تنظرې خو کم دی دا خو پوه سړی دی کارواله سړی دی نو الن کې زما تعلیم نشته خو د خدای په توکل باندې ولګي او هغه شی بس خلکو خوخو نو تقریبا چې څو نه لس کال چې کم دی نو ما په دې سواد کې دا چې کم ځای موته نه سن په دې کې ما ټول په اسماعیل شاید باندې ریکارډینګونه کړی دي نو تقریبا چې څو د
د 70 75 پوری ډرامي چې کوم دی نو ما صرف په اسپیل شاید باندې جوړ کړی دا را دوی چې دا محل یعنی په موجوده وخت کې تاسو ډرامو یا فلمونو لپاره کار کوي کنه بس کړم دی زما تقریبا دا دولس تقریبا دولس کاله وکیږي چې ما دا فیلډ پرې خېره زخه پروش خپ ټاپ پانی او بس لکه ما یو ډیری مشهور ډرامي په جانګیر جانی باندې جوړ کړی ماما خر دی پسو دی او چا چستا چرګما چیچیو د خروټه کدار او مرچکه خان دسی بلا شی ډرامي سوپر ډرامي ما جوړ کړی نو اغه نه پس مې پدې خپل لکی او فیصله وکړه چې یاره بس دیرش پنځه دیرش کاله دا کار وکړو بس نور دا کار پرې ده هلن کې ماته زماغه مرګرو چې کوم دکانداران سره ما کار کوو حافظ نومې ده دا جمال لالای پیژنې تاسو به هم پیژنې میدان سیڑھی والا هغه ماته د خدای مینتونو وکړو د خپلو بچو د رزق دشمن ما جوړیږا یاره مې دا اشتمې کړې ده بس د دې راته الله پاک معافي وکړي او کار مې کړی دی دنیا ته مې ځان خولی دی او په ما به یو سړی دا ګوته کې نه دي چې دې تنظری غلط کار کړی دی ما هغه ډرامي جوړې کړې دي چې یو سړی د خپلو بچو سره کتلې دي په کورونو کې کتلې دي د خندا ډرامي ما ټول عمر له د خندا ډرامي جوړې کړې دي بس ښه عزت سره مې په وخت کې کار پرېښودو او هغه چې راغلم بیا مې ځان له دلته په دې کلي کې د تیکو دوکان کولاو کو یو سړی په خپل کاروبار باندې و یاره ما دا ژوند تیر کړی دا زه نه شرمېږم ځکه چې زموږ یو غریبوالی دی او ځان له مېرې تیکو دکان کولاو کو یو کال مې هغه وچلو بیا هغې کې تاواني شوم بیا دلته زموږ خواته دغه ځي کې د پیټرولو پمپ دی بیا مې په هغه پمپ کې څوکیداري شروع کړه د شپې مې څوکیداري کوله بارہ هزار روپۍ میاشت پیر الله کوله یو کال مې هغه وکړه بس بیا مې نشوه کولی د ګردو بیمار شوم او د ګردو بیماری راباندې سي شوه چې زه په لاره د تلو نه وم نو بس کور کې ښه په آرام باندې پروت یم زمین جان صاحب خلک د ځمکې نه اوچت کو هر څه خو الله کې خو بہرحال زمین جان صاحب د ځمکې نه خلق اسمان ته ورسولو ډراماس کی فلمس کی زمین جان صاحب ولی خپله ولی د زوال ښکار دی یاره زه خو زبدا ته وایم چې الحمدلله زه خو زوال کې نه یم زه خو په زوال کې زه کته دغه حسابې چې ما ډرامي کړې دي زه ډېر په روج باندې وم او دا اوس زوال دی نو هغه به زالو په زوال کې وای چې زه چا پریخې وای چې هلکه بس ځه تاسو خپل پری ما خپل پریغې دي نو زه څنګه په زوال کې شوم په زوال کې ما خو د خدای پاک خصوصي مهرباني وه چې په ما یې نور دا کار نه کوو دا په ما د الله پاک مهرباني وه ما به زوال په هغه ټایم کې محسوسوو چې دا خلک لګیا دي چیل پیل کوي دا د دنیا خلک او زه په کې دغه شانتې ورته ګورم چې یاره مخکې خو زم دیسیم زما دې په خدای قسم وي زه درته قسم خورم زه دروغ زما خلول نه رای چې زه تاته دروغ وایم چې ما دنیا پتا کړې ده ما ملک په بل اړولی دی نه ما داسې لیکه کړې چې ما یو خوب لیدلی دی او سار مې سترګې وغړولې نو هېڅ نشته زما په تصور کې نه راځي چې یاره په تا پسې به شاته شل دیر شو کسانو کار کوه او تاته به خلکو وي تنظری صاحب او پلانی صاحب زموږ په دې فیلډ کې د ټولو نه زیات چې کوم دی دا سیب لپس نه دی دا ټولو نه زیات ارزان دی ځکه چې که چپړاسي وي که نه نو هغه له دونه عزت ورکوي که نه چې هغه ته وایي پلانکي صاحب ډېر په ادب کې او ډېر په عزت کې به ورته نوم اخلي خو د صاحب سره به نوم اخلي نو موږ د الله پاک فضل له موږ ته ښه عزت میلاو شو دی په دې کار کې ښه دغه مو کړی خو غلط کار مو په دې کار کې تر اوسه پورې نه دی کړی نه برابر یو سړی ثبوت وکړي او چې دې تنظری نه دا خبره کړې ده دا غلطه خبره کړې ده نو دا به تا ته لو پته ولګي چې کله ستا دا پروګرام وایرل شي نو تا ته پته ولګي چې تنظری دروغ ولي که رښتیا نو په ما باندې به څوک کم از کم دا ګوته نږدي چې دې تنظری دا غلط کار کړی دا یو حقیقت دی چې ستاسو کمې ډرامې وي اکې به یو سبق و خلکو فیملی سره کتلی شوې اوسنی وخت کې اوس کم ډراماز دي کم فلم انډسټری دي دي ته تاسو په کم نظر ګورئ اوس نشته جی اوس لکه نن سبا د دې موبایلو دا دور راغې هر سړی په جیب کې دا شی خیر دی جو ځان ته یې نیولی دی او جو دی ته روزي روره ځان ته جو بس هغه خپل ټایم پاس کی زمونږ وخت کې چې کوم وو فلم لینډ دا ډیر بینتی ګران وو د ډایرکټر سړی دومره غټ عزت وو دا جمال ماما ټوله زندگی په انډسټری کې تیره کړله د ټولو نه غټ عزت ایکټر خروج ته کا خو په پرنټ پانی وو ډایرکټر به دونه غټ زیات عزت وو چې موږ به ډایرکټر ته چې مخامخ ودرېدې نه شو صحیح یاره دې راته کار نه شي دې راته غوسه نه شي ما یو فلم کې کار کوو دا غې ډایرکټر وو یوسف بټي صحیح او هغه فلم وو ورنټو او زما د هغه سره پیله فلم وو او د لیاقت میجر وو زه ما زما دې په خدای قسمی زما خپل اسونه د لیاقت میجر نه رپیدو زما د ډایرکټر نه رپیدو
چې مې دا ډایرکټر ما ته کار نشي دی ما ته دغه او زه په پیله سیټو او پیله زلو او زما د لیاقت میجر سره مقام مخ کېدو او د الله پاک فضل له سین منګه داسې په طریقې سره وکړو چې ټولو خلکو هلته کلیپ ما له راکړو ما له په سوجه کلیپ راکړو ما له په دې راکړو چې زه نوې وم او لیاقت میجر صاحب خدای الله پاک وبخښي خو زوړ سړی و نو خلکو بیا ما له ډېر غټ داد په هغې باندې راکړو چې لکه تنظری د سر ریټیک ونه کو نو پوخه ریټیک کول چې کم دی کنه ټول نه ګران کار سو ریټیک پو نو هغه خو ډیر ګران دور و هغه دور کې دی وسنیا لکانو کار نشو کولای او نه بو کی نه به دا په تصور کې راولي ځکه چې هغه بل شانی کیمرې وې بل شانی حساب کتاب و او د هغې بیا ډبنګ چې کوم و ډبنګ یې د ټول نه ګران کار بیا د هغه فلم ډبنګ و نن سبا خو ډبنګ نشته نن سبا دا دی زه ستا سره لګیم کنه دا به ویسي کمپیوټر ته به یې واچا بس خبره ختمه ده دغه بهی کې پوخا خدای چلونه نه نو پوخان ډېر ګران کار و دا اوس خو شوقیان دي اوس خو اکتران نشته جی تاسو اوس ویلې کېږي چې خپله هم بیمار ده کمو کمو بیمارو سره تاسو ښکارې کم تکلیف سره ستاسو کم دا ژوند دی تیریږي یاره بیماری خدا الله له طرفه ده په ما باندې او په دې ساتوم شکر دی چې لا زه په مخامخ باندې دنده ډېر روغ تا ته ښکارېږم زما په دې دواړو ګردو کې چې کم دی نو په دې کې ګیټۍ دي ګیټۍ او ګیټۍ چې دي هغه 30 میمم دي نو خلک وایي چې دا د اپریشن نه په غیر نه کیږي ډاکټران راته وایي چې دا به اپریشن به کې دا به کیږي نو دغه تصور هم خوړم چې اپریشن وکم که ونه کم وکم که ونه کم څوک مې یاری وایي کامیاب دی څوک وایي ونه کې نو یو دغه تصور دی د هغې نه علاوه په ما باندې دلته کې اوس زما دا زړه چې کم دی زه چې په دې لاره تاسو و زما سره راتلی نو زه ډېر رو رو را روان وم تاسو زما په قدم را روان وم نو زه چې په دې لاره لږ لاړ شم یا چېرته کې څه درون شی روانم نو زما دا سا درون شي بیا زه کینم بیا مې دا سا په دې طریقه باندې را ماتي نو بس دغه مشکلات راته ډېر زیات پیدا شوي دي د کوم چې اپریشن دی د دې باندې خرچه به څونه سې راځي تاسو څه اندازه شته یاره د دې خو ما تپوس کړی و په پرایویټ باندې نو په پرایویټ په هغه وخت کې ماته ویلو 75,000 روپۍ د نن نه سر 15 میاشتې مخکې او په سیحت کارډ باندې کېدو په هغې باندې زه لاړم دلته کې زموږ نیمټه کې یو هسپتال دی جوړه خدای نه منو منظوره اوس مې تا غزالې یو بله قصه ده هر څه شي وو او په نن له زما اپریشن دی خو چې ما ناکینګ وکړو او ډاکټر صاحب ته مې دا چې ما په هغه وخت کې اکرونه وه که دې خیال کړی و زه لاړم ما کرسۍ باندې کېناستم نه هغه دا چل مو کو نو ماته یې داسې وکتل نو ماته وی چې د چا اپریشن دی ما چې زما ماته وی ستا خو کرونا ده وي ته به د کرونا ټیسټ کې او د کرونا ټیسټ 25,000 روپۍ وو نو ما ورته یاره چې زما خو کرونا نشته ماته وی نه تا وی وټوخې دی ما جی ما خو غاړه تا ته تازه کړه که ته زما د خبرې څه تپوس کې چې زه تا له کلیر جواب درکم خو هغه اپریشن زما نه په دغې باندې پاتې شو بیا ما له ډاکټر 2,000 روپۍ هم راکړې ماته یې لاړ چې 70 تک د کرونا ټیسټ وکړه خو لکه زه چې بار راووتم نو ما دا فیصله وکړه چې زه په دې هسپتال کې اپریشن نه کوم نو هغه اپریشن چې مې هغه پاتې شو نو بس پاتې شو بیا هم په دې پېښور کې دا وحید صاحب شو را جمال للی شو دا مې دوستان دي نو بیا مې دا اراده وکړه چې یاره زه پېښور ته ځمه د احتاباد راته چا ویلي دي نو په دې احتاباد کې وایي اپریشن ډېر ښه کوي نو کېدای شي چلته وکړم خو دلته کې زموږ د بدقسمتۍ نه دا چې خلک ډېر اوس وایي چې صحت کارډ یې بند کړی دی او په دې نورو خو زما چې طاقت نه راځي ستاسو د روغ صحت دپاره دعا ګویو ستاسو کم د مشکلات دي الله تعالی دې تاسو له اسان کې ډېره مننه ډېره مهرباني ستاسو کم کانټیکټ نمبر یې هغه هم راته وایي کم زموږ کتونکي دي او اقدام راته چې ستاسو د کور سه کور کې کم داسې مشکلات دي ستاسو د بچو کار روزګار په دې باندې لږ معذرت سره که په دې باندې لږ مختصر رڼا واچي یاره د کور مشکلات زما نشته هغه رزق دی هغه الله پاک ورکوي وچه ده او قلم ده هغه الله پاک ورکوي په دې د الله لک لک شکر دی خو مشکلات ما ته سترپ یو دي زما یو مذوبه لور ده او په هغې چې کله تکلیف راشي که نه نو لکه زه بیا هغې ته د ټینګې نه یم او هغه په داسې په دې انټرویوانو کې چلېدلې دي صوبجان دی او د بل انټرویوانو کې چلېدلې ده او په دې کتونکو کتلې هم هغه ماشومه نو ماته ټول نه غټ مشکلات چې کم دی زما هغه لور ته چې د هغې صحت ښه شي او په صحت باندې هغه روغ شي نو زه به ډېر زیات خوشحاله شم هغه دې وخت کې ما سره تقریبا دا د یو کاغذ دی دا را بل ور راته ډاکټر راکړی ته مې دی په دې جیب کې پروت دی دله علي جوړ کړي وي زمون د اټي سیکشن موومېنټ مشران دي هغه ول علي جوړ کړي پیسې میسي ول ټول کړي وي ډاکټر نیاز علي شو طارق جمال ماما شو او زمون په اټي سیکشن موومېنټ کې هغه دا اعلان کړو چې به تنظری لور بیمار راو هغه ته ډیر سخت تکلیف دي
نو هغه ولا څه پیسې 1,00,000 روپۍ د کړې پای کې ما څه په 60,000 روپۍ باندې الی جوړې کړې بیا پکې بغوګونو کې غالوم کار نه کوه غم پلتو پرتی دي یو درې سلور زمخ کې به ډاکټر پسې لاړم نو هغه راته دا ولیکل دا الی نورې دا دی دا الی ولیکلې ډیجیټل هیرنګ ایډ دا وی کمپیوټرایز دي نو د دې ما را ډاکټر نه تپوس ویرم ای ډاکټر سیبا غالو غو کارون کو چې غم تاسو چې دا کامیابی دي نو مې دا پسو دي نو هغه راته دا کم از کم 2,00,000 روپۍ دي کاغذ مې راوغستو جیب کې مې داسې وسه پورې کیښو دا خو ښه ده چې دا راته رایاد شو دا مې اوس هم په دې جیب کې پروت دی نو مې ورور څه کم په 2,00,000 روپۍ باندې دونه طاقت زموږ چرته دی چې اوس دې لولو جو مایز الله دې پکې خیر او برکت ورکړي. تاسو کوم کانټیکټ نمبر دی؟ زما کانټیکټ نمبر 0300-574-2824. لاست کې څه ویل غواړي د خپل کتونکو ته؟ لا تعداد ستاسو کتونکو دي بلا خلک هم پیژني. نو زه خو به نور کتونکو ته سیمه خو بس الله پاک دې لم عزت ورکړي چې لا دومره ټایم وباسي او مونږ په دې وخت کې هم برداشت کوو په هغه وخت کې مونږ برداشت کړو نو الله دې د قدر او عزت وکړي او په دې اخره کې خو به زه دې خپلو دې نوي ملګري چې کم راځي که نه نو زه به ورته دا ریکویسټ وکړم چې د دې کار نه توباس ته غفار شي او دا کار مه کوئ ښه کار نه دی او مه پې فخر کوئ ځکه چې په د ګناه په کار باندې به څه فخر وکړي یار یو سړی به دا ویښته په ځان راکاږي او دا بنګړي او دا کونجکې منجکې او دا به یې غاړې ته اچولي نو قسم په خدای که په دې باندې یو انسان ښه ښکارېږي په دې باندې ښه نه ښکارېږي نو زما دې ټول ته دا ریکویسټ دی چې په دې کې رڼاګانې ډېرې دي خو دې شاته تیرې ډېرې زیاتې دي نو د دغه تیرو نه ځان دې رڼاګانو ته رابار کوي. عزتمندو دا تنظرې د دې دغه ګټور او دغه دا ګټورې خفاظ مونږ ستاسو وړاندې کړو د دې کم ژوندو دا هم مونږ تاسو سره شریک کړو. لا دا د ډرامې د دې تاسو کتلې دي د دې ډېرې ښکلې خبرې چې کم رڼا ده د دې شاته بیا تیاري هم دي کم زمونږ کتونکي دي کم صاحب حیثیت خلک دي کم وس لري کم توان لري زمونږ کتونکو کې نو هغه دې سړي سره ودرېږي ځکه چې دا سړی اوس د دغه ډرامو دغه د فلم انډسټری نه شاته شوی دی او دا ډېر تکړه سړی دی دا ګورې چاته وینا هم نه کوي دا مونږ دلته هم دې خپرونې ته جوړ کړو مونږ وایي چې یاره نه تا د دې سیمې خدمت کړی دی دې سیمې دپاره ستا ډېر څه خدمات شته او مونږ غواړو چې یاره دې کتونکو سره ستا دغه دا ژوند کېدو او زمونږ دغه دا پښتانه خاص کر اوورسیز کم زمونږ پښتانه دي مسافر دي د هغې ورونو دپاره چې دې نمبر به په سکرین باندې چلیږي دې سره ضرور تاسو ټول چې کم دی مرستیال شئ.